ډیر اسماعیل خان او ټانګ کې مشتد د سویلي وزیرستان سره تعلق لرونکو متاثرینو د ورلد فوډ پروګرام پر ضد احتجاجي مظاهره وکړه. د جنوبی وزیرستان متاثرینو سره روان جاتو پاړه دی ټون هال څخه تر توپوالا چوک پورې احتجاجي مظاهره وکړه. مظاهره کې متاثرینو د حکومت پر ضد نارې او پلاسونو کې کتبه اخیستې وې. او هغه ځای متاثرینو بوک ارتالی کیمپ هم ولګولو. کیمپ کې موجود متاثرینو وینا وکړه چې باید حکومت د دوی سره د مرنې مور سلوک بند کړي او حکومت چې کومې وعدې کړې وې هغه دې زر تر زره عملي کړي. دوی زیاته کړه چې د بار ملکونو څخه راتلونکي د متاثرینو په نوم امداد دې دوی ته پوره پوره ورکړې شي او که داسې و نشي نو متاثرین دې په عزت سره جنوبی وزیرستان ته واپس ولګي. او مشکلاتی نه خو لکه زار کیس مشکلاتی نه مشته راون دي پدا چې دیتا به کریپا کورینا شه پندیږي د بجلی بلینا دي بچونم به سکولې پندیږي مطلب قسم قسم مشکلات سره مخ مخ یې ستې مج مجبور شې دغه مجبورې نام بوکارتل کمپ لاګو په دنیو یې ویني دنیو ته هم دا اپیل دی چې دا مطالبه دا په زر نظر حل کو ور نه یې مش د خپل وزیرستان آزاد کو لره د شي پاوز هزنه بل څوک دا زنه لره شي مش خپل کا شومې هو وطن پر ونه شتا دی خو دا ته مجبوروي چې مش دا خلکو مونږ به کنټرول کیږي دا خو ټپک هو خلی دا خو د شتګردي حکاوي دا خو هر لی به سره مخ مخ کیږي. دغه حکومت لوسه میرو ورک هي او دغه حکومت چې کوم میش خو پړاندې سترګ نه چې کوم راشن مشته د بار نه ملاوي شي کنه ا مشته غاتلوار ما سانه رکاوي او مش د احتجاج کړه دی چې مشته د خپل راشن پیرا پیرا رکاوي چې نه رکو په دغه دوی شونوستوي په قیامت پروم دغه بوکارتال وي 40 کیلو غلا ملاوي شي د هر سړي شل شل پیندل بل کسه کې بلادو په دام کور نشي مش د خپل وطن ته ولاږي په امن سره په زمينه لري شي د خپل مل د خپل سب کې ته د ولای متحده مصر امداد وکړو که نه مې د خپل راشن پیرا کوې مې د بوګار تل کړې نه چای خوري نه ماره خوري ولا میاش مې دغه شه پندېږي یې مې پزرینا خلک په جلینا شه به غیر ګونا پروت دي کنه هیڅ معلومات نه شي دا ما شي ته مزید نقصان دای سر بل دا سه مقصد دا چې کما د مې پر راشن شه اقوام متحده نه مت $200 وتی یو نه 24000 روپیه وتی مې صدا داري په وای ټیم ته اوچوي دا غلط دای نه خوري یا اسلام آباد نه راوځي د ته چې کومه مثال پاجر شه مشته خالي دوه بارته مثال ورکوي نن مې آور کې شوی دا احتجاج مش مجبور شوی مش سخت مجبور شوی دا کنم دا احتجاج دا غا بوکینګ ارتال مې ځکا وک کنه د متاثرینو وینا ده چې حکومت خواله امدادي ادارو د متاثرینو مرستې لپاره د 500,000 ټنو سامان ورکولو وعده کړي ولی اوس دوی ته 500,000 ټنه خوراکي او نور امدادي سامان ورکول کیږي چې کوم د متاثرینو لپاره ناکافي دی. د دې متاثرینو د حکومت څخه دا مطالبه ده چې تر څو د دې مطالبات پوره نکړي شي نو د دې به دا بوکړتال کېم دغه شان جاری وي نو د دې د حکومت څخه دا غوښتنه کوي چې د دې مطالبات زر تر زره پوره شي. کیمرامن عدنان سره نصیر اعظم محسود خیبر نیوز ډیر اسماعیل خان.